راشکن مرمدر پسی مرمدر پسی مرمدر پسی د جمیلی پوڑان دی وار پا وار کرک دیری دا چو خیراوی بای وکڑی زلب بای لگ تسکین شو خوبیا با یو ناچا پا پزڑکی دی جمیلی پوڑان دی طولو کرکو زای مینی تا پری خود او پا جڑا شو جمیلی ولی دا سی کوی ولی دی دوم رجر لزلوی استم بیا با اخپل جوان تا وکتل دا مراد خبری با وری آده شوی چی هر وقت بای ور تا ویلی لجمیلی تیر شا دا دشتمن سڑی لور دا هماغه فقیر او خوارکی د ترلور دی خدا هر څه دی ور معلوم دی تر عمر در سره گزاره کوي د کریم په مغزو کې در از راس پختن لوی محشر جوړو ای وی پختنی ته وای چې جواب وموند بلې ته به حیرانو بیا به کومې پختنی ته چې جواب ویلې وو په هغه به ورسته پخیمانه وو و خدایا څنګه وکړم سر میچوي پختلې چې په زور وژاړي په خونه کې د څنګه لملګرو وویریده چې له خوبه یې ونباسي سبب بیا د کمپ مشر ته شکایت کوي له خونی ورو ورو په پستو ګامونو د باندې ووت او سیګرټ یې ولګو سهار چې له خوبه پاڅېد له ځان سره یې ویل که نن وي که سبا افغانستان ته تلونکی یم بله چاره نشته او داسې ژوند چې دلته لرم په دې هم نه یم خوشحاله تا څه حال دی خورس کا او څمله بس زه خو ډوډۍ ته نه یم راغلی زه خودی ته نیم راغلی چې له لسو کلونو سره په یوه خونه کې په ویر او ډار شپې تیرې کړم که وطن کې هیڅ شی نه و لږ تر لږه خوب خو مې راحت و په تګ راتګ کې خو هر چا راڅخه پوښتنې نه کولې د کوم ځای چیرته سي ولې دلته ولاړې نه آخر د افغانستان یم پرېږده چې په بمونو راکېټونو او چاودنو کې ومرم یوه ورځ مرګ وي سړی به بېغمه شي دا د هر ساعت مرګ نشم زغملی زه باید نرګس ته زنګ ووهم مور او پلار ته یې په لوی ستوري چغې ووهم او ورته ووایم چې ما مې د لور لایق وګڼی د خدای دپاره له نرګس پرته ژوند نشم کولی وروسته یې موبایل راواخیست او نرګس ته یې زنګ ووهه زړه یې په ټوپو نهو یو ډول روح آراموونکی احساس او د خوشحالۍ او امید څپې پرې ووریدې شیبه پسې په ټلیفون کې د یوه ناشنا نارینه غږ تر غوږ شو بلې اورم تاسو څوک خبرې کوئ کریم یم تاسو څوک یاست دا نمبر د نرګس دی اوهو کریمه په خیرونو چیرته یې ونه ځوانه تاسو مې ونه پیژندلې ته اوس چیرې مو خواران پیژنې ته اوس اروپا کې اوسې ظالمه ټول دې له یوې مخې هېر کړي یو زه شیرشاه یم شیرشاه اوس دې وپیژندلم د شیرشاه د نوم په اورېدو سره یې په مخ کې د خولو څاڅکي راپیدا شول او په ټول وجود کې یخ یخې اوبه وزغلېدې نوره یې ژبه بنده بنده شوه له ځانه سره یې ویل د نرګس ټلیفون له شیرشاه سره اوف خدایا زړه مې وچاودېده همدا مې د هیلو وروستۍ دړه وه چې ومې ټکوله دا مې هم په مخ په زغرده راپورې شوه ټلیفون یې له لاسه لوېدلی و مخ ته یې څپېړې نیولې وې او په کوکو یې چغې وهلې یو وخت یې سترګې پرانیستې ګوري چې دا سبو یو ډاکټر یې په سر پورې ولاړ دی او له بل ډاکټر سره د ده په باب خبرې کوي کریم د سپینې چپنې په لیدو سره پوه شو چې روغتون کې دی ډاکټرانو غوښتل چې د لیونیانو سره یې په یوه خونه کې واچوي په یوې لویې چغې سره یې ګڼ ډاکټران او نرسان په ځان راټول کړل درې ورځې کېدې چې کریم په روغتون کې بستر و کټ یې د خونې د کړکۍ خواته ایښودل شوی و د کړکۍ د شیشې تر شا یې خلکو ته کتل پیغلې او ځوانانې لیدل چې یو بل سره غاړه په غاړه په نشو کې ډوب روانو او په خندا یو بل مچول نور خلک خپلو کارونو پسې روانو چا سره د لوږې بې کورۍ در په درۍ او د منل کېدو غم نه وو دغې نندارې ویده غمونه او حسرتونه راویښ کړل او ښه یې وځوروه سترګې یې بله خوا کړې د خپلو دواګانو کڅوړو ته یې وکتل او شیبه ښه ورته ځیر شو وروسته یې چت ته سترګې ونیوي همداسې زیر پاتې شو ځان سره په خیالونو کې شو که افغانستان ته لاړ شم هلته مې نه کور شته نه اور او نه هم کورنۍ د چا به درګاه به ننوځم دلته که هیڅ هم نه وي کور ډوډۍ او نور مصرفونه خورا کوي خدای مهربان دی یو وخت د دې دولت زړه راباندې به وسوځي او وبه مې مني نه افغانستان ته یې چې څو په زوره نه یم لیږلی نه ځم دلته هم یوازې یم او هلته به مې هم دا یوازیتوب د قامت سوری وي.
یو ناڅاپه د تورګل غکی د خیالونو لړۍ وشکوله، سترګې ورواړولې. تورګل په خندا څنګ ته نږدې شو. و د خدای بنده، دا دې څه کړي دي؟ قسم دې ته دې ځان مړ کوي، دا دې څه حال جوړ کړی؟ کریم ورته په ځای کې کیناست او په سختۍ شونډې موسکې کړې. تورګل تر ډیره ورته نصیحتونه وکړل او د دروغ وعدې ورکړې چې دا درته کوم او دا غم مه کوه، دا حال به تر تله پتا نه وي. نارینه ته همت پکار دی، داسې او هسې. وروسته تورګل له جیبه د کریم موبایل راویست، وی ویل له خپل ټلیفون څخه هم خبر نه یې، واخله، دا یو چا پیدا کړی و، ما ته یې زنګ ووهه. بیا زه ورغلم، ترې وامې خیست. کریم ته ور په یاد شول کله یې چې پر اعصابو حمله راغلې وه، هملته یې ټلیفون هم له لاسه لوېدلی و او تر اوسه یې هیرو. تورګل څخه یې ډېره مننه وکړه. تورګل یو څو شېبې نور هم ورسره ناست و، وروسته ولاړ. کریم بیرته خپلې سترګې کړکۍ ته واړولې چې د خلکو ننداره وکړي او یو څه پام غلط کړي. یو ناڅاپه یې د ټلیفون زنګ شو، ژر یې غوږ ته ونیو. د نرګیز غږ یې واورید. کریمه، دا څو ورځې درته زنګ وهم، ټلیفون دې یا ګل وي او یا یې خپله نوکې کوي. یوه خبره درته کوم، نور نو کوشش مه کوه چې ما ته ټلیفون وکړې، ځکه زه اوس یوه میړه لرونکې ښځه یم. ستا په ټلیفون سره شیرشاه ته شک پیدا کیږي. له شیرشاه سره مې ګډ ژوند مرا خرابوه، هیله کوم هغه بله ورځ دی چې زنګ وهلی و. نرګیس خبرې کولې خو کریم ټلیفون په خپل ټټر ایښی و. وی نه غوښتل چې د خپلې تره لور نورې خبرې او نصیحتونه واوري. وروسته یې وکتل چې د نرګیس خبرې پرې شوې دي. یو سوړ سویلی وکه او د زړه دربای ورسره دوه چنده شوه. وروسته یې په خپلو ریګنده ګوتو له ټلیفون څخه لومړی د نرګیس او بیا یې د جمیلې نوم ډیلیټ کړ. کله یې چې د جمیلې نوم لرې کوه، ګوتې نورې هم ورېږدېدې. کریم په داسې درانه خوب ویده و، ته به وایې د میاشتو بې خوبي تیره کړې ده. د ټلیفون په کړنګاری راویښ شو. خدایا خیر، دا به څوک وي؟ ټلیفون یې په پټو سترګو کې کړ. د جمیلې غږ یې واورید، خو دا ځل یې د پخوا په شان د هغې په غږ سره یې زړه ټوپونه ونه وهل. د خوشحالۍ په ځای د کرکې چپه ورباندې راغله او په وچه خوله یې ویل، وایا څه خبره ده؟ جمیلې په غوسې ویل، کریمه و کریمه، ته ویښې کویده؟ د جمیلې په دې خبرې سره د کریم له سترګو د اوښکو یو غټ څاڅکی په مخ را ورغړېد او په ژړغوني غږ یې ویل، مخکې ویښوم، خو اوس یو چا داسې ویده کړی یم چې ښایي تر مرګه راویښ نه شم. جمیلې بیا پرې غږ کړ، و کریمه سمې خبرې وکړه، چیرته یې چې غږ دې داسې نیولی غوندې دی؟ په روغتون کې یم، ولې څه تکلیف درته پیدا شوی؟ کریم په تمسخر وویل، ښه دا راته ووایه چې د څه دپاره مو ټلیفون کړی؟ کریمه، دا مې څومره ورځ ده چې ټلیفون درته کوم، خو ستا ټلیفون یا ګل وي او یا هیڅ ځواب نه وایي. خبرې ته غوږ شه. کریم په بې تفاوتۍ وویل، یوه شیبه صبر وکړه چې زما ډاکټر راغی، څه راته وایي؟ کریم له دې خبرې وروسته ټلیفون ګل کړ او په کټ کې اوږد وغځېد. وروسته یې فکرونه د انجیلا په طرف واړول. مجبور یم چې انجیلا سره واده وکړم، له دې پرته چاره نه لرم، زه باید همدلته په دې ملک کې پاتې شم. هسې هم په دې ورځو کې په کابل کې قراری ده، شاید ور وملېږي. بیا په سوچونو کې شو. بیا یې د ځانه سره وویل، ولې باید له انجیلا سره واده وکړم؟ باید یوه سمه ښځه پیدا کړم. شیبه پسې دا خبره په ټلیفون کې تورګل ته یاده کړه. هغه په لوړ آواز وویل، کریمه، د دې ملک له انجونو سره انډیوالي نه شي کولی. د دویو د یوې ورځې لګښت 300-400 یورو دی او بل د دې ځای انجونې تر 40 کلنۍ پورې څو د دنیا په مزو او خوندونو ځان نه وي موړ کړی، چا سره واده نه کوي. پیغلې انجونې له سړی سره له شپږو میاشتو زیات وخت نه تېروي، ځینې خو یې په هره میاشت کې خپل انډیوال بدلوي. سر خلاص کړه، انجیلا خو یو له عمره لوی ده او بل دومره پیسې نه لري چې په خپل ملک کې سم ژوند وکړي. هغې سره چې ما خبرې وکړې، له مجبوریته یې دې کار ته ملا تړلې، ویل یې که سم سړی راته پیدا شي نو دا کار پرېږدم. د تورګل له خبرو وروسته د کریم ټلیفون ته څو وارې د جمیلې زنګ راغی، خو د خپل ټلیفون ګل کړ. سهار چې کله له روغتون څخه رخصتېده، مالج ډاکټر یې دفاع ورکړه او ورته یې ویل،
تر پوخوا دی حالات را ته معلومیږي. دا د وای خورا او کچیری ګټه نه درته رسولا بیا راشه چې نور د وادر ته ولیکم. کریم په لاره کې لزان سره ویل چې باید د وخت د تیرولو د پاره یوه لوبه پیدا کړم. تر انجلا بل سمه لوبه نشته، باید د هغې لمن ته ځان وغورځوم. څو وادر سره وکړي تورګل سمه خبره راته کوي، زه باید یو چا سره واده وکړم ځکه کورنۍ دلته ژر منل کیږي او که ونه هم منی داسې ژر یې خپلو وطنونو ته هم ناستوي. په همدې نیت یوه موټر ته پورته شو او هماغې کوڅې ته نږدې شو چیرته چې انجلا پکې د خلکو د شهوتونو اور په خپل مرمرین بدن سړوه او له دې لارې پیسې پیدا کولې. زړه کې څه ورتیر شول، ټلیفون یې راویست او وې لګوه، غوښتل یې چې تورګل ته ټلیفون وکړي چې د جمیلې زنګ شو. دوه زړی شو، د جمیلې ټلیفونو کې کړي او که هماغسې پرېږدي. ځان سره یې ویل نه، نور نه غواړم چې د دې د مکرونو او چلونو ښکار شم، نور باید له دغه شان جالونو او دامونو لرې وګرځم. کریم له ځان سره په خبرو خو ګوتې بې اختیاره ټلیفون ته ورغلې وې او جمیلې نارې وهلې، هلو هلو غږ مې اوري؟ کریم ټلیفون غوږ ته ونیو. هو اورم، وایا. ګوره کریمه، زه پوهیږم چې ته له ما نه خفه شوې خو خبرې ته غوږ ونیسه. کریم چې ولیدل جمیله غواړي څه ورته ووایي نو ځان یې سیب ته کړ او له ګڼې ګوڼې جلا یو ځای کې ودرېد. جمیلې بیا زنګ ووهه، کریمه په هغې ورځ چې تا راته ټلیفون کړی و زه په خونه کې نه وم، موږ د خپل د تره زوی زلمي کور ته په مېلمستیا راغلي وو. هغه شیبه زه په حمام کې وم او ټلیفون مې د میز په سر پاتې شوی و او زلمي ټلیفون وکې کړی و او دروغ یې درته ویلي وو. کریم وویل هغه دروغو ته څاړه تیالي ده، هغه څه پوهېده چې زه څوک یم. کریمه، موږ ورته ستا کیسې کړي دي، پلار مې ستا ډېر صفتونه ورته کړي دي، په غیاب کې تاسې پیژني، خو هغه بدبخت نه غواړي چې ما سره څوک اړیکې ولري او یا تش نوم مې هم په ژبه واخلي. بیخي راپسې لیونی دی، دا ډېر وخت کېږي چې رانه د واده غوښتنه کوي او زه یې ردوم، خو پلار او مور مې رضا دي چې ورسره واده وکړم. تا چې ټلیفون وکړ نو مور ته مې ستا خبره ور یاده کړه، ډېره خوشحاله شوه او د پلار نظر مې هم بدل شو. مور او پلار مې زما له خبرې نه تیریږي ځکه هغې راته وایي ته هسې هم مړه وې، اوس را ژوندی شوې، په هیڅ کار کې دې مخې ته نه درېږو او بل موږ تر اوسه قبول شوي نه یو. زلمی له موږ سره وکیل په وکیل ګرځي، شپه ورځ موږ سره منډې وهي او ما خو در سره ځکه خبرې نه وې کړې چې زلمی په خونه کې ناستو. ما نه غوښتل چې یو دم مې په ټول راز خبر شي. ما یونان ته ډېر ټلیفونونه وکړل خو ستا نمبر مې پیدا نه کړ. کریم په دې خبرو سره لکه په اور چې اوبه واچوي ورو ورو وغوړېد. د هیلو جل زپلو ځمکو باندې باران وورید، رنګ کې وینه پیدا شوه، شونډې بیرته لاړې، وی خندل خو څنګه یې چې خوله خبرو ته جوړه کړه غږ یې ژړغونی شو. جمیلې، زه له تا پرته ژوند نشم کولی، مړ کیږم، لیونی کیږم. جمیلې په خندا وویل کاشکې مې دغه خبره پخوا درڅخه اورېدلې وای، دومره به نه وم ژړېدلې. کریم غلی شو. جمیلې بیا غږ کړ، دا کالور دې څنګه ده؟ هغې ته مې رد ځواب ورکړ، هغې هم زما له قصد یو بل کس سره واده وکړ. زه ښه وشول چې هغه خو هم په خپل بخت پسې ولاړه. کارونه دې څنګه شول، نه یې منل شوې؟ کریم ټوله کیسه ورته تېره کړه او د وکیل خبرې هم ورته وکړې چې د اوسېدو هیڅ امکان مې نشته، یا به مې بیرته افغانستان ته ولیږي او یا به دغسې بې سرنوشته پروت یم. بس هیڅ غم مه کوه، خدای به هر څه سم کړي. دعا کوه چې زه یو ځل قبوله شم. رښتیا پیسې لرې او که نه؟ سم خواړه درکوي او که نه؟ هو خواړه ډېر دي خو پیسې نه درکوي. نه، خپل ادرس دې راته په میسیج کې راولېږه، زه پیسې درلیږم. زارېږه له داسې ملګری نه. کریم په دې خبرې سره غلی شو. جمیلې بیا پرې غږ کړ، همدا اوس دې ادرس راولېږه، پوه شوې؟ هیڅ غم مه کوه، خوشحاله ګرځه، نور دې ټلیفون مه ګول کوه، زه غواړم هر وخت در سره وغږېږم. کریمه، ته پوهېږي چې زه دا اوس څومره خوشحاله یم؟ ته زما خوشحالي نه شې اندازه کولی. سمه ده، خو جمیلې پام کوه چې زلمی در باندې پوه نه شي، ځکه هغه اوس تاسو دپاره لاس او پښې دی، یو خو په ژبه پوهه دی او بل بلد دی. هو زه هم همدا وایم، خو ګوره په خوږو او پستو خبرو یې دوکه نه شي، زه اوس ډېر در باندې ډارېږم.
ها شکر شرا باندې ډارېږي، بیغمه اوسه، زه ستا یم او ستا به اوسم. دلته خو څوک په زوره ځان ته څوک نشي ودولی. ما ته مې مور ډېر وویل چې له تا زړه وشکوم، خو ما ورته وویل مورې لومړی خو کوشش کوم چې کریم پیدا کړم، او که چیرې کریم را سره رانغې بیا هم د دې ځای له خلکو سره واده نه کوم. زه په وطن کې ځان ته سړی ګورم. ها ها، کریم یې په دې خبرې سره په کړس کړس وخندل. جمیله بیا په خبرو شوه، ګوره کریمه، زه ستا په صداقت او غیرت مینه یم، زه ستا په سترګو مینه یم. سترګې دې د یو اصیل افغان دي، پردیو ښځو ته نه ګوري. پلار مې دې هر وخت یادوي او وایي چې کریم ډېر غیرتي او باناموسه او په خپله ژمنه ولاړ انسانو. نو زما هم ستا ناموزداري او غیرت خوښیږي کریمه. مړه دې شم درته، مړه دې شم درته. په کریم باندې نسکوره دنیا سمه شوه، مړه څراغونه یې بل شول، هر څه کې خوند پیدا شو. د دې ځای په منظرو، لوړو ماڼیو، سرکونو او ځنګلونو کې ښکلا احساس کړه. مخکې هر څه ورته کنګل او زړه وهونکي معلومېدل. فکر یې سم شو، خوبونه یې منظم شول، په خپل خوراک پوه شو، د جامو د رنګ په توپیر پوه شو، سترګې یې روښانه شوې، هر څه یې سم لیدلی شول. جمیلی ته به هر وخت یا زنګ وهه او یا به یې میسیجونه ورکول. د جمیلی له هرې شیبې به خبرو میسیج کې به یې لیکل، اوس چیرته یې، چا سره خبرې کوي، څه دې وخوړل، کوم کالی دې اغوستي، ګوره لنډې جامې وانه غوندي، کمیز دې باید لستوڼې ولري او که بې لستوڼو دي. دې ته ورته ډېرې پوښتنې به یې کولې او هغې هم په خندا ډکه خوله ځواب ورکوه او میسیجونه یې ورلیږل. هفته تیره نفع یوه افغان ملګري ورته په یو هوټل کې کار پیدا کړ، هلته یې سلاد جوړول. د هوټل خاوندې چې صداقت او په کار کې د دره استي ولیده، پیسې یو څه نورې هم ور زیاتې کړې. کریم تر ټولو زیات او درانه کارونه کول، هوټلي که به وو او که یا به نه وو، خو د په کار کې خپل صداقت نه هیروو. د یکشنبې ورځ وه، په ښار کې ګڼه ګوڼه کمه وه، ځکه اکثرو به د یکشنبې شپه په میخانو او سات تیریو رڼوله او د ورځې به یې خوبونه پوره کول. کریم هم چې شیبه مخکې له جمیلې سره خبرې کړې وې ډېر خوشحاله وو. ټلیفون یې راویست چې له ډېرې مودې وروسته خپل تره ته زنګ ووهي. شیبه پسې په ټلیفون کې د تره غږ واورید. بله کاکا، السلام علیکم، کریم یم. اوهو، یوه تیګه واړو چې زمون خبره دې واخیست، څنګه در په یاد شو؟ وهلکه کاکا ډېر مې یادې دی، باور وکړه چې یو څه وخت نا جوړ وم، په روغتون کې وم. کریم له شاه رسول سره ټولې کیسې وکړې، بیا یې له کانی سره خبرې وکړې او د نرګس پوښتنه یې وکړه. هغې ورته وویل نرګس هم دلته ناسته ده، شکر دی جوړه ده، سلام کوي. مو خو ډېر کوششونه وکړل چې د نرګس له واده دې خبر کړو، خو ستا ټلیفون ټول عمر ګلوي. په دې خبرې سره د نرګس رنګ الوانی شو، ژر یې مخ بلې خواته واړوه. کریم پوه شو چې د تره ښځه یې په زړه کې ترې خپه ده او غیر مستقیم ترې ګیله کوي. له څو خبرو وروسته یې وویل ښه کانی، زما استاد خدای په امان وي. ټلیفون مې تره ته ورکړه، ترې ورسره په خبرو شو. کریم وویل کاکا، زه غواړم نور هره میاشت $200 در ولیږم، او که نورو پیسو ته دې هم ضرورت پیدا کوه راباندې غږ کوه. د کریم په دې خبرې سره د شاه رسول ټولې کینی او غصې اوبو یوړې. یو دم یې په زړه کې له کریم سره مینه پیدا شوه. په خندا یې ویل خیر یوسز ویا، خدای دې په ځوانۍ برکت کړه، زه هر وخت درته دعا کوم، خدای دې د ښې ورځې څښتن کا. کاکا غواړم نرګس ته هم هره میاشت $200 ور ولیږم. شاه رسول په دې خبرې سره نرګس ته وکتل، وروسته یې ویل وایم زویا، خدای دې دومره درکړي چې ټوله ولی نشي. د نرګس خوارکۍ ژوند هم په دې وختونو کې ډېر ګډوډ شوی دی. نرګس د پلار په دې خبرې سره سره واوښته او سترګه یې ورته اکې کاغله چې زما په باب څه مه ورته وایا. خو شاه رسول په یوه ماشه لګیا وو. نو پوه شوې کریمه زویا، د شیرشاه په حکومت کې ډېر ښه کار جوړو، له تا به یې څه پټوو، په رشوت ونیول شو، څه یې چې خوړلي وو ټول یې بیرته ترې واخیستل. بیا نو دی خو له خپلو ورونو سره اوسېد، یوه ورځ یې له هغو سره هم ووهل. بیا یې ځان ته کور په کریا ونیو. وروسته یې فکر وکړ چې ځوانه ښځه به څنګه په کور یوازې پرېږدي. نو بیا راغی دلته یې ما سره واړول. شاه رسول له دې خبرو وروسته غږ کړ، کریمه زویا، دغه دی نرګس هم دلته ناسته ده. کریم وویل یو ځل ټلیفون ورکړه، واخله نرګس چې کریم در سره غږیږي.
نرگس نه غوښتل چې کریم سره خبرې وکړي، خو مورې په سترګو وپوهوله چې وخه کیږي. زړه نازړه یې موبایل غوږ ته ونیو، کریم پرې غږ کړ: نرگس جانې، واده دې مبارک شه. نرگس سره واوښته، ورو یې ویل: خیر بیسي. نرگس جانې، چې هر څه ته دې ضرورت و ما ته وایا، پس له دې هره میاشت $200 درلیږم. خو ژوندی یم، خوارۍ ته به دې پرې نه ږدم. اوس مې کارونه لا سم جوړ نه دي، وروسته د خیره کوشش کوم. د هرې میاشتې په آخره کې $300 در ولیږم. له مخخې پرته یې موبایل پلار ته ونیو. شاه رسول بیا ورنه مننې وکړې او په خوږه او له خوشحالۍ ډک غږ یې ویل: و هلکه، یو عکس خو دې راولېږه چې څنګه شوې. کریم چې خبرې خلاصې کړې، موبایل یې جب تکړ، غوښتل یې چې یوه شېبه دې خوا او هغه خوا وګرځي. یو ساعت به نه و تېر شوی چې د ټلیفون کړنګ یې تر غوږ شو. ژر یې وکت، نرگس ورته مسیج استولی و او لیکلی و: زه له تا کله بېلېدمه، د کاکا ازویه تربوره، لاس دې رانه کړ. کریم نن ډیر خوښ و، د خپلې خوشحالۍ په ویاړې تورګل ته ډوډۍ کړې وه. هره شیبه یې د هغه د راتلو لار څارله. له ځانه سره یې ویل چې و ژر تورګل راشي او د خپلې خوشحالۍ زیری پرې وکړي. نیم ساعت به نه ووتلی، یو ناڅاپه یې د خونې دړه بیرته شوه. سترګې یې په تورګل ولګېدې، په لوړ آواز یې غږ کړ: په خیرونو، ستړی مشي، غېږ ته راشه. کریم ژر متوجه شو چې تورګل نیولی غوندې دی. ژر یې ورته وویل: تورګله، خیرت خو به وي؟ نن راته خواشي نه معلومیږي. وړمه ورځ سهار وخته په درانه خوب ویده وم چې دروازه را خلاصه شوه، کتل مې پولیسانو، زړه مې درب شو، وښوید. ځان سره مې وویل: اخ تورګله، لکه چې افغانستان ته دې لیږي. دا سړی خو بې مقصده نه راځي. کتل مې یوې چې کاغذونه یې په لاس کې رانږدې شو، وی ویل: تا عبدالله یې؟ ورختا مې ورته وویل: نه صاحب، زه تورګل یم. بیا یې ویل: عبدالغفار او عبدالله چیرې دی؟ صاحب، هغې دواړه پرون د کوم انډیوال کره تللي، شاید مازیګر بیرته راستانه شي. پولیسانو له دې خبرو وروسته الماری هم خلاصې کړې او کټونو لاندې هم نظر تیر کړ چې ګوندې عبدالله او عبدالغفار دلته چیرې ځانونه نه وي پټ کړي. پس له هغې وتل. پرون سهار چې موږ ټول ویده و، پولیسان بیا راننوتل. عبدالله او عبدالغفار یې دواړه له ځانونو سره بوتلل. وروسته بیا خبر شوم چې هغه خپل ملکونو ته استوي. نو له هماغې شېبې راهیسې په ویره کې یم چې ما هم یوه ورځ بې خبره افغانستان ته وشړي. کریم چې غوښتل یې له ویرې ورپېښه شوې اندېښنه یې لرې کړي، په خندا یې ویل: ای ساده ګوټ، یا ما و تا دومره ژر افغانستان ته نه لیږي. دوی پوهیږي چې هلته شرایط ښه نه دي. دوی هر ورځ له افغانستانه خبریږي، او بل د دوی واسکر همدا اوس زموږ په خاوره کې د طالبانو په ضد جنګیږي. غم مه کوه کریمه، تر څو به داسې په ویره او اندېښنه کې ژوند کوو. ډېر انتظار مو خو غوښې را اوبه کړې. اوس یا دې سم ځواب راکړي چې یوې بلې خوا ته مخه کړو، او یا مو دې قبول کړي او سم اسناد دې راکړي. داسې خو نه ته په ډاګه کار کولی شي او نه زه. دغه اوس که په ما او تا پوه شي چې په پټه کار کوو، په سبا مو افغانستان ته شړي، او که کار نه کوو هلته کورنۍ مو سترګې په لار ده. هو، دغه خبره خو ده، خو څنګه وکړو؟ بې پیسو هم نه کیږي، مجبور یو. وطن ته یې هم ولیږو. قسم دی که په ټول ژوند کې مې پیالې مینځلې وي، دلته د هوټل لوښي مینځم او کثافات یې پاکوم، او بیا هم خدای ته شکرونه باسم چې کار مې پیدا کړی. خو خیر، لرې کړه دا د غم خبرې، خدای مهربانه دی. تورګل چې د وړمې ورځې پیښې سخت اندېښمن کړی و، د پخوا په شان یې په هره خبره ټوکې او مسخرې نه کولې. خو کریم بیا نسبت تر نورو ورځو ډیر خوشحاله و، او حق او ناحق یې خندل او له ځانه سره یې سندرې ویلې. تورګل ویل: کریم جانه، نن راته ډیر خوشحاله معلومیږي. که خدای کول کار مې جوړ شو. تورګله، څنګه؟ پرون مې تره له جرمني په ټلیفون کې زیره راکړ، هغې ټول قبول شوي دي. ښه، مبارک دی وي ورته. هو، نو ځکه ورته ډیر خوشحاله یم. رښتیا تورګله، که هغې وغواړي ما جرمني ته وغواړي ورتللی شم، په یو شرط چې بلنیک درته راواستوي. خو فکر کوم ته په بلنیک هم د وتو اجازه نه لري. کریم ورته د جمیلی په باب وویل او د هغې کیسه یې ورته وکړه. تورګل په ثواب کې وویل: تر هغې چې دلته قبول نشي، هغې ته نشي ورتلی. که چیرې تاسو د رښتیا ښځه او میړه وای، بیا مو کولی شول چې یو بل سره یو ځای شوی وی. کریم د تورګل په دې خبرې سره تور واوښت، شونډې ورپېدې، په سینه کې یو څه مات شول. په ورختا یې وویل: دا څه وایې تورګله؟
هو زما یو ملګری دی، خپله په کاناډا کې قبول دی او ښځه یې دا دوه کاله کېږي چې دلته ده. دوی اجازه نه ورکوي چې خپل میړه ته ورشي. دوی ورته وایي هغه وخت کولی شي چې ته له دې ملک څخه ځان خپل وطن ته ډیپورټ کړي او یا لاړه شي، بیا نو کولی شي چې ځان ته د کاناډا د سفارت ویزه واخلي. دا ښځه وایي که خپل ملک ته لاړه شم بندي کېږم. د کریم زړه نور هم نا امیده شو. ماخام چې تورګل ترې ووت، ژر یې جمیلې ته ټلیفون وکړ او دا خبره یې ور یاده کړه. هغې په خندا وویل ولې نه کیږي، په زوره خو به دې راولم. جمیلې، ته به مې څنګه دروغ غواړې؟ ما او تا خو رسمي ښځه او مېړه نه یو، دا څنګه کیدای شي؟ ته کولی شې دلته راشي، خو زه تر هغې چې قبول نشم تا ته درتلی نشم. غم مه کوه، په لومړۍ ورځ چې زه جرمني ته راغلم پولیسو ته مې وویل چې میړه مې په یونان کې پاتې شوی دی. بیا یې راته وویل چې میړه دې څه نومیږي. ما ورته وویل کریم جان، د زړه سر مې. جمیله په دې خبرې سره په کړس کړس په خندا شوه. کریم هم ورسره په خندا شو. وروسته یې وویل که چیرې ما نرګس سره واده کړی وې بیا دې څه کول؟ دا خبره مې په هماغه ورځ مور او پلار هم راته وکړه. ما ورته وویل که کریم ونه شو بیا به د کریم په نوم یو بل ځوان له افغانستانه راوغواړم. دواړه په خندا شول. جمیلې وویل نو بېغمه اوسه، دا د دنیا قانون دی چې چیرته د چا ښځه وي هلته یې باید میړه هم ورسره وي. راشه کنه مرم در پسې د ناول پای د فبروري 20مه 2012 کال. د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې درنو مینوالو، داوا راشه کنه مرم در پسې د ناول د پای برخه چې ما صحت سمسور در ته وړاندې کړله.